مونږ او تاسو چې کله دلته راشو او کله وو الله اکبر نیت تړوخه الله اکبر دا لاسونه مونږ او تاسو داسې اوچت کو، د دې مطلب څه دی؟ الله ټوله دنیا ما شاته وغورځوله، الله ښځه بچی مې کور کې پرېښودل، د بازار دکانداری مې بازار کې پرېښوده، ښه ګاک مې دغسې پرېښودو، ټوله دنیا مې نیمګړې پرېښوده، رالم تاله الله ستا کور ته ستا دپاره راغلیم، الله ستا کور ته د دې دپاره راغلیم چې ته مې بښنه وکړې. چې کله انسان وای بنده وای الله اکبر، د الله رب العزت کامل رحمت د طرف ته متوجه شي. ښه داسې نه ده چې مونږ او تاسو مونځ کوو او زمونږ او ستاسو طرف ته د الله رب العزت توجه نشته، نه نه، بلکې د هر بنده طرف ته د الله رب العزت رحمت متوجه وي. چې دی کله بیا ثنا وای، دی سوره فاتحه شروع کوي، الحمد لله رب العالمین، الله رب العزت جواب ورکوي، الله فرمایي حمدنی عبدی، زما بنده زما تعریف وکو. بیا بنده وای الرحمن الرحیم، الله ته رحمانی ته رحیمی، و مسلمانانو باندې هم رحم کوونکې په دنیا کې، و کافرانو هم رحم کې، رزق ولا ورکې، اوبه ولا ورکې، هر څه ولا جوړه جامه ورکې، خو په آخرت کې صرف او صرف په مسلمانانو بیا رحم کې. الله پاک د دې جواب هم ورکوي، اثنا علی عبدی، زما بنده زما باندې ثناوي، زما تعریف یې وکړو، زما بڑائی بیان کړه. کله چې بیا بنده وي مالک یوم الدین، الله بیا هم جواب ورکوي، مجدنی عبدی، زما بنده زما بزرگی بیان کړه. سوره کریم الله دی، سمره کریم الله دی، عزتمند د ګناهونو نه لت پت یو، په ګناهونو کې 24 ګنټې اخته یو. زمونږ او ستاسو نه که د رحمت دا صادر لري شو، مونږ او تاسو دنیا والو ته ښکاره شو، څوک پراته ونه ګوري، څوک پراتم ونه ګوري. ښه نو عرض مې دا کو چې الله دوره کریم ذات دی، زمونږ او ستاسو د مونځ د هر هر آیات د هر هر ټکی مونږ او تاسو له جواب راکوي. بنده وای ایاک نعبد و ایاک نستعین، الله پاک فرمایي دا معامله زما د بنده او زما په مابین کې ده. ولی چې بنده وای الله ستا دپاره عبادت کوم او مدد هم ستا نه غواړم، نو دا الله رب العزت فرمایي اهدنا الصراط المستقیم، چې کله بنده شروع کی تر ولد ضالین پورې، نو الله رب العزت فرمایي زما بنده دپاره هغه سمې ورکړل کوم چې ده وغوښتل. اهدنا الصراط المستقیم، مونږ او الله سید لار راته وخې، صراط الذین انعمت علیهم، سید لار کومه یو ده، د هغې خلقو لار چې تا په انعام کړی دی، چې هغه انبیا دي، شهدا دي، صالحین دي، غیر المغضوب علیهم ولا الضالین، او الله د هغې خلقو د لار نه اوساتې په کومو باندې چې ستا غصه ده، په کومو باندې چې ستا غصه پرته ده، وغی گمراهان دي. نو الله رب العزت دا دعا زمونږ استاسو قبلی، نو دور کریم رحیم الله دی زمونږ استاسو د مونځ د هر هر ټکی جواب راکوي. نو مونږ او تاسو لم پکار دي چې مونځ ته کله ودرېږو چې ښکلي کپڑے راړو، چې ښکلي کپڑے اچو، خوشبو لګو، او جماعت ته چې راځو ځان تیارو. بزرگان هغه به چې کله مونځ ته ودرېدل، عطر به یې لګول، سر کې به یې تیل لګول، غسل به یې وکړو، صفا سوتره کپڑے به یې واچولې، خوشبو به یې لګوله، وایي مونږ د الله سره ملاقات دی. ښه د الله سره زمونږ ملاقات دی، وایي الله سره خبرې کول غواړي، مونځ ته ودرېږه، دا ستا الله سره خبرې دي. او چې د الله خبرې اورېدل غواړي، قرآن کریم راواله، قرآن کریم لولا، قرآن کریم وایا، د الله خبرې دي، الله خبرې اوره.